عزیزانو دا قرآن کریم دا جنگ باس استاسو پا مخ کے لیا مشہور خبر دادا چھے قرآن کریم را جمع کرے چھے دے حضرت عثمان دے دا خبر صحیح مدا جمع شوے چھے دے آغا دا ابو بکر صدیق پا دور کے دے او دا یو لے کے را جمع کولو تقاضا چھے دا آغا حضرت عمر کرے وا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بدور کے قرآن کریم نے ترتیب ورکڑے دا قرآن کریم دو قسم دی یو ہغا ترتیب دے چکم پلوح محفوظ باندی نکلے شوے او یو ترتیب چدے اغا دا نزول دے کم ترتیب باندھی چی دا لوح محفوظ لکھ لے دے نو نزول داغے پر اگا ترتیب نہ دے شر داغے وجہ داوا چ قرآن کریم با وقتاً پا وقتاً دا ضرورت مطابق نازل دو کم خبر تھا بچے ضرورت پیدا شو نو آگا وقت با قرآن را لکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا یو دعا ڈل رالی یو ڈل دا یہود ہوا او یو ڈل دا نسوارا ہوا یہود ڈلے ہم دا تقاضا اکڑا چکانا ابراہیم یہودین تو بنا اعوذ باللہ ابراہیم علیہ السلام چودہ یہودی دا نسواراو ڈلے دا تقاضا اکڑا چکانا ابراہیم و نصرانی ہے ابراہیم علیہ السلام چو اگا نصرانی دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم انتظار د وحی وکړو او وحی رالا چې ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین ابراهیم علیه السلام یهودی نو او نصرانی نو دومره وجه د باطل نه حق ته مایلو وما كان من المشركين او د مشرکانو نام عزیزانو دې ته تاسو سوچو کئ چې د پیغمبر غوندې د هستای په مخ کې ډلې د ابراهیم علیه السلام متعلق یهودی او نصرانی دعوه کوي او پیغمبر دغه وخت کې انتظار د وحی چې الله دغه متعلق څه وویل بس هغه بټي کہ تاسو ټول قرآن وګورئ عزیزانو دا د دلائل ډک دی قرآن کریم سمرا جګړه چکړې ده اے په دلائل کړي کینی دې ته تاسو خیال وکړئ چې الله پاک ته د دې خبرې څه ضرورت چې دلیل ورسره وي اللہ تا کو پکارو چی دی یہودی و نصرانی ہوئے اور فوراً پارٹی کی والا اور میگو نماز کرے پکار خدا سے لیکن نہ ہر خبر چدا گا قرآن پا دلیل سرا لے لے لگا تپوسو شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا چدانور پیو حال دے او
میاشت سپوگمائی چه دا اکلا وریگی او کلا لویگی دی که سراز ده نو دلیل را گئی چنور پا یو حال ده نو آغی تسنور احتیاج ده کائنات نشتا او سپوگمائی وری دل او لوی دل دی ده پارا یسالونک عن الاهل قل هی مواقیتو للناس والحج تانه پیغمبر سوال ده میاشت متعلق کو تو ورته وایا چې دا دې لپاره وړیږي او لویږي چې تاسو په دې میاشت او د کلونو او د حج موسم معلوم کړئ. بل سوال شو چې یا رسول الله په حالت د حیض کې خپلې بیبي سره جمع پکار ده دید پارم دا اسمان نا دلیل را اسے دے خدای پاک دے شفقت تا او دے مہربانی تا نظر ہوکا او دے ملائمم چی مانت بدری پختنی ہوکی او بلا رانا کیا پتا اخلا بدی ہوا مچی بس کڑے رکب کین دے قرآن کریم دے شفقت او مہربانی تا تگورا چی خپلی بی بی سر جمع پہیس کے پکار بکنا پاغیم دلیل راغی چی یسالونک عن المحیض قل هو اذن فاعتزل النساء تانه پختنه د حیض متعلق وکړه ورتوا چې حیض یو پلیتی دا چې میاش کې دا بیماری خدو ترازی فاعتزل النساء په دغه وخت کې خدو نه جدا شي په دې خبرم د اسمان نه دلیل را عزیزانو په دا حدیث د زخ چې څومره ذخیره ده تقریبا دیار لسنیم لکا حدیث دی آر یو حدیث چه گوره آغا جنگ دا دلیل کرے او پا دلائل ہوئی میلی خیال امرائی نو دا دلائل دا اللہ پاک وسیع میرا بانائی باندی دلالت کئی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پا وسیع علم او پا وسیع میرا بانائی باندی دلالت کئی دا سی ترشوی دی عزیزانو یو لک سریر زر پیغمبران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو بیا آئمہ مجتہدین آئمہ مفسرین آئمہ محدثین در طولو سمرا جنگ چکڑے دے اغای ددلائلو جنگ کرے گورا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ پا دلی کی پلار روان دے نو دلار پا دے غارہ باندے پلیتی اوبوی ڈنڈو او غارو تے نرائی ہوندے لارو نو شاہ ولی اللہ سے پا دے لار را روان دے نو سپے والا پا مخار آگے نو شاہ سے دی سپیتا ہوئی چی تا یو طرف تا شا چی زب پا دے لار تیر شا اسپے ورتا ہوئی چی ونی زوالی دے گندو بوتا شا موتوالی پا پاکا لار تیر شا ولی نو شاہ سے برتوئی چی تخس پے اسم پلیتی کدے اوبو کی تو گندش میں نو خیر دے خو زما جامی پلیتی گی زمونس کو اس پے ورتوئی شاہ سے زب گندہ اوبو تشم ہوتا پدے او چلا آرتی ارشا دے گندہ اوبو نزان بچ کے ما تا دے دم رسپا کو کتل کدے تکبر پہ اوبو گندش میں پہ خدا قسم کا طرح پاک شو چی جہنم تینے بوترے سپے ورد ہو شاہ سے بے اختیار گندہ او بوتا ٹوپ کو او سپیتے ہوئے چھتا پا دے پاک علار دے رہے عزیزانو تاسو ہوئے چھ مونگا اس دا سے خلق پیدا کو حضرت عثمان یا ابو بکر عمر کو دیر لری خلق دے داننن سنور سوا کالا مخ کی چھکا مولیات ارشیوی دی دا با مونگ پیدا ار سڑی تاو گورا دا تکبر گنڈائے دا اور سڑی تاو گورا فرعون دے خبری کولو شان ور سرا نشتا بیا چلا پا کرسو ناستی اللہ اغیق و سمی دا خدا ہے دعوی کری عزیزان رحمان بابا وی تخت سلطنت دی دنیا دی دمرگ تیر پاتشاہ تخت سلطنت دی دنیا دی دمرگ تیر پاتشاہ چپ جنت کی خوب دے حروپ مڑوند نکڑے
تخ سلطنت د دې دنیا د مرګتیل پادشاه چې په جنت کې خوب د حورو په مړوند نکړي. حلال حلال ګڼه حرام نه پرهیز کا مدام لکه د اوخ په شان په دواړو جانس خوند نکړي. تب په قیامت کې به حیران ولاړې تب په ورځې د قیامت کې به حیران ولاړې په هغه ورځ کې به په دې ژبه چلند نکړي. دادا کسے بشار دی حافظ نور پوسنو یارانو منازے گا حافظ نور پوسنو یارانو منازے گا پخلا غلم تج خواگا پیا لد قند نگڑے. پام کوا زمونگ استادو مونگ تبیوی چی دو خبری دیا لکا یو خدا چی زاننا لوی سړی ته دوست نه وي ځان نه لوی سړی ته کتا نه په علم کې لویو کتا نه په دنیا کې لویو کتا نه په مال کې لویو دته به دوست نه وي دا دوست کیږي نه. تاسو دا غریبان ټرای وکئ چې ستا په ملک کې چې دا کم خانان او نوابان او غربابان او دغه خلک دي دوی به د کلي د ټاټکي مزدور ته دوست وي وای کنه کم سره چې د ټاټکی مزدوري ارباب سے بداوی چې دا زما دوست دی نو ځان نه لوی سړی ته به دوست نه دوستی نن ستا په مل کې دا شی دی لکه یو دوا دوستان په لاره روان نو یو ونې لاندې سم لاسته چې سم لاسته نو زمری پې راغی چې زمری راغی نو دې یو ملګري ته منډه کړه او پاس ونې ته وختل. دې بل ملګري چې څه وخت خیال وکړو چې دا دې ملګري خو ته پرېښ وي دی درته ونې ته وختو نو ده سا راخ کړه او ځان یې مړ غوندې کړو. دې زمری کې دا خاصیت دی چې مړی نه خوري ژوندے خوری او چې مړ شو ساتي وځي بیا نه خوري. نو ازمره راغی ته ګیر چاپیر تاو شو په دې غوږ کې ورته داسې پوزه وواله ته نه لاړ. نو پاس نه ورته دی دوست وویلې چې دې ازمري درته په دې غوږ کې څه ووي. نو دی ورته لاندې نه وایي چې دې ازمري درته په غوږ کې ووي چې دوستا باشد که گیر دست دوست دوستا باشد که گیر دست دوست در پریشان حالی و درماندگی. پیدیز مری رہتا پا وقت کیوں چه دوستا باشد که گیر دست دوست در پریشان حالی و درماندگی. دوست کا دوست دی چه دو بل دوست لاسو نیسی دو پریشان او دو تکلیف پا وقت دستا سنگ یارو چه پتا سخت رالا نو دے در نوانی نو خطو اس پر دسی کرد زکل کل دے دے پن ملک دے غریبانو تا ویم چی تاسو پا دیر خوشا لے گئی چی مڑے در کیوشی او خان دوا تراش یا وزیر سیب دوا تراش یا نواب سیب دوا تراش نو ٹھولا اجرا پا لرزان کش تل خان راہ دوا بیا څنګه کوي دعا به وکړو دلته لاسونه یخي داس تاسو ټرایو دا زه چې کوم خبرې کوم کنه دا د چینجو دارو دي تاسو لای در کوم چې دا چینجی در نه وځي چا چې خېټه کې چینجی وي هغه ته دا د چینجو دارو خرڅیږي نو چا بوتل اوس کې بس چینجی ته سار کول لري دا د چینجو دارو ټ
ٹھہروں گا. دادا بندہ چتنا سو خلقو تر سب پورے داس دکڑی ندی چی دمری دوالا سڑے ورشی نو چور دویل پکار یا دمری دا جنازی نیت چی ستڑی نو دا تسن نیت پکار دا دی دا وردین نا کچالا وردین نا سی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ تا مری تا چووی ایو خان تا میوی تا مری تا چووی ویل اللہ اکبر اللہ اکبر نا کور دے وران شا پا دی پوئی گیم کنا اللہ اکبر اللہ اکبر خدا مانا چا اللہ لوئی دے اللہ لوئی دے بس خلاص دا مری دا دعا تا چا ورشی اگا چلز دا کا دا الفاظ باوے چا اللہم اغفر لنا ولہو ولجمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات خدا ما او بخی او بیاد امر او بخی اول بزان پا خدا بخی چه تا او بخی نو اللہ دا پدا که بستا دا شفارس کولو وقت پیدا شی او چه اول زان پی او نبخی نو دا بل پا حق دا خدا ستا شفارس مانی یعنی چه تا پا خپلا دا اندو بچه یا دا سیک بچه او تو او چه خدا دا امر او بخی نو خدا بول چه کور دوران شا وانتا خوزان پا ما او بخا کن نو اللہم اغفر لنا ولو بیا پا ایمان ہوئے چھے جنازی تا تو وقت ادھر گئی یو خو سختا خو سرازی ورک پیت شم یو سری بزان نا دے چودری زوی جوڑ کڑی صفونا اسما رائی اوئی کئی نہائی کئی پیزئی کئی شیخ سنت سے پا پکیدا چکے ہوئے بل برا پاسی ود کر لگ دا سی شئی لقدمونا رستو کئی زفونا نیخ خواہ دے خوار کٹے خوار بس پوری پرت شما اس چا چا سر بوئے او ٹول دغا سیدی کا بل دا چھتا سو پا ایمان ہوئے جماعت کے جناز کی جنازے با موڑے رکڑی وہ چھتا کم ملی جنازے تا والار یہ دیدے کم درد پیدا شوئے شوئے دے ماما نلے پیدا درو سب بوئے عمر پورے دام ورتا پتا نشتا چیز دا جنازہ دا کون سا دا پارا انما الاعمال بالنیات نیت پا عربی کی دزڑ قصد او ارادے تو آئی چی تا جنازی تا ادری گی او دا نیت تی نہیں چی خدا ایزا پا جرگر آغلے ما او جرگر تا قوم دا دی مڑی دا پارا در نمافی غارم چی بیگال ورطا سو نو آئی کتا شید پا نیت کی نو نو بس اسی دی اللہ اکبر اللہ اکبر ہوئے مڑی تا اس نگی دا ٹول مڑی بی جنازو خاقی گی نگی بیڑے دا غپلا رو نکم گھر کا نا پا دے منع دے گئی چا غاٹ مولای جنازہ ہو غاٹ دا غاٹ درم غاٹی دا غنم دا تم مکاو کیا لمرا دے ٹولو سی دنو تا سو چکی نو قرآن او حدیث دا دا دلائلو علم دے ٹولو مرے جگڑا چکڑے دا پا دلائلو اکڑے نو دا قرآن کریم ترتیب اس تا ملک گورا دنیا کے نظرہ چوا مونگا و تازو خوب سولہ پندرہ نہیں پا دنیا نظرہ چوا اس یہود بیت المقدس سرانہی لگیا جی یہود بیت المقدس پا اسلام کی اولا کعبہ دا جی منزونا پا بیت المقدس تا کیے دا اگا بیت المقدس یہود سرانہی لگیا جی آئی ایم ایف دے ٹولی دنیا ملکوں تک قرضے ور گئی اور ہر یو ملک مفلوج کو تباہ و برباد پاکستان نے دمرا قرضے ور کری دی چا چاچا والی بھی اسے گوڑے لگے آئے چے راگیر کری دی ملک سود در سود سود در سود اریان بش سود خور چ مرش
داغه خبر بدوینی او د زوی طلاو وی تر قیامت پورې بده پدې خپل کې وینی او زوی سټی او وخت پکې نن ستاتول ملک کې دغه سودونو لاندې دي ټول ملک بیا په ملک کې کوم خلق راشي هغه بیا ځان له کور جوړولو کوشش کوي والله که ستا غم ورته رہی پلانی شی باندې ټیکس دیکھو ګورئ په دا خپل ژوند کې مدا چرته واورئ ته چې پایا تا باد کې د خزو په سرخی او پودروم ټیکس لګیدلې او رجلیم یو خزما مخی تدا بوداگان مکی نی پا خبر نا کوئی گئی انتا گوٹ کی کئی نی او رجلیم دان لوری دا چھے دا خضو پا لپسٹک باندیم ٹیکسو لگی دا خضو ہر اغوی ما چھے دا اغا مفتا ہر اغوی ما او دورو اٹھائے ار اورز بجلی دمرا پرسنٹ گران شو سوئی گیس دمرا پرسنٹ گران شو پیٹرول دمرا پرسنٹ گران شو ور سراولی کی چھ غریب پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا غریب پہ اثر نہیں پڑے گا پدغ اخلاقی دے دنا سور دانا او کھیجا پدغ اخلاقی دے پیٹرول چھ گران شو نسوک با پرشتہ کس ورے دیش اس طرح دب گرائے پوری چھ دیدل تا نرشکی والا در نشل روپے آئے یا با پدری سلور روپے باندت لے دا پیٹرول و گاڑی و گورا غریب سرے پا لارائی کی نشی کے ناس دے سوئی گیس و گورا ستا دا ملک پیداوار دے ستا دا ملک ستا خدا پر اٹھائی نشی پا خولے دے سوئی گیس پر تبخی زکا چلتے پر ٹیکس لگی او سونا روپے راش دے پکی لان دے تا نشی کے ناس دے زکا پا دیم ٹیکس ننن آر شے دا ٹیکس نبار دے دا دعا کوئے ستا پا ملکی پیٹرول 200 روپے کلو دے کت لیٹر تورا سے دا او پا کابل کی پا 200 روپے لیٹر اوڑے ملتا ہو گورا دمرا تورا 200 روپے تورا سے دا کابل کی ورشا دا اوڑو تکو سو چینی 1600 روپے بورا تورا سے دا پا کابل کی ور شوکر پا 10-12 روپے کے لو دا دے رہ پیشی دے کابل حکومت تالیبان دو تالیبان کو دا دی پا خزو سسوارو ما او کا خدا پاک زمان واس پی اور رسول پا خزو نن طالب دا دنیا ریکارڈ مات کرے دے دا دنیا زپٹول عرب ملکونو کی گردی دلے ما مادا سے ٹیک او دا سے قانون او پا قرآن عمل دنیا کے ندیلی دلے لکا خدای چنن پا کابل کی راوستے دے اوس دا دی ملکونو پا شیطانت باندے او پا شرارت باندے کابل لم حرامیان ور خوشی کڑی دی کابل سوک دا پیرے پا شکل کے ور خوشی سوک دا کمرانے پا شکل کے ور خوشی دی لگیا دے تحریک شورو دے دا کابل دا حکومت دا بدنامول دا بار او زرم چا اللہ بے نہ بدنام ہے تاس پہ دنیا کی دا سے سزا لی دلے دا چاچے دا بم دما ککڑی چاچے بل وجلے او دو والا سزا اور کئی سر لان دیا پے پاسے زورن دی تاسو بدے اخباروں کی دا ری فوٹوان رہ دی سر لان دیا پے پاسے زورن کر دی گیرے سڑے با پکابل کیوں نہ گورے چی وی گوری مخ سرہ کی تڑکو باس چی گیرہ لے سکڑا دلتا مونگ سر بالا مانے گئے کابلی گیا پری خون مال چل کر داو لے ویلالتا چیزو گوڑے دا چی پری دیم نبیا بی گرے نو مالالتا خوارش خزا تلے رات لے اسے نرکڑے خوایا مخ کو دا خزو خون کئی نسڑو کو خوایا مخ خون ندے کدا سے ندر تا چی دیر ریک مال پا دے مخو مگے گا نا دلتا دے شی شکل دو بیزو دے یو سره او ماته به یاره دې دې شو تاسو ولې خلاف کوي شو هغه دې ته شو وای دا دې رنگي بچي او پر کټي تي دي دې ته شو وای دا دې شو ولې خلاف کوي مال خلاف کوي نه الله پیدا کړي نر دې او ته نر نه خدا جوړي
پرون میں خدا امریکی نے یہ مشین راغلے دے چھ سڑے ورننا باسی خزش سنگا چلو کما وردنہ نہ دیکھم ویلے لگ زرتا ہو کان دا ملک شو دا وطن دے دا خلق دے بوت را باندے دے خلق کو بدلے بوت زبچر کنے پیدا کو ما ابو بکر و اغا ابو بکر چھ دا خار نباری و بودھائی و سیدہ نو ابو بکر صدیق بلارو حضرت عمر بلارو کوٹا بیور تا جارو کرو منگیا بیوالا دو بورا ڈکڑو سا کجوری ستوان بیور کرو حضرت عمر وی چی اور جی دا وقتی لارم چی وقتی لارم سبورم چی بل سوک لگیا دا بودھائی پا کوٹا کی جارو وی وی چی سسار تیر شو دا ولارم چی می کتا چی در اجوم پلائی نروتو نو فیضا ہوا صدیق اغا ابو بکر صدیق وقت حضرت عمر نہ بہ وقت کے لو دش پہ اور بڈائی لگا کوٹا جارو کو امیر المومنین دے اور بڈائی لگا کوٹا جارو کے یا امام کمی ہوئی مالک دا جماعت دے سیرن دے ویل سو کدا طالبان خدا غر کرنے پاک کئی لو ملتی ہوئی نہ پاک کئی ویل امام نہیں مالا گا وقت کی امام چی سرسائیں در تٹولی اور دا گڑو رہے دا چیرے پوستکی در ترازی دا دی جماعت پا برکت نو سرسائیں اور پوستکی خوری اور پا جماعت کی جارو آلو دا پارا امام دے غیر پارا طالب ندے دا زمان حال ڈاکٹر اقبال ہوئی چی یا الہی یا تیرے سادہ دل بندے کی در جائے یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائے کہ سلطانی بھی عیاری ہے درویشی بھی عیاری خدا استادہ سادہ مخلوق کم خالارشی درویشان پا خلوت کی ٹگان دی اور بادشاہان پا بادشاہ کی ٹگان دی دے قوم دے خدا ملش کابل تا چیو گن کم تلے دے اگے کی پیری لین دے تلتے ہو پیر دے اگر نا جو طریقہ سڑے ہو کنو اگر ذکر بیادہ سے کہ گڑی پا موسکن گڑی پا خدا باور ہو کے اس پا ممبر ناس دے مالی دلی دے مانا مخ کے والا ہو پا مانزے کے دیم صف کے ہوں نو داد دا زیدے دے دے تسوئی ستاسو دے رسط دے تسوئی مانا مخ کے والا دے اس امام کے رت ہوئی لگے دے اور دے دا سنبائی فضائی دگا دگا کے چل اللہ اکبر کے تو دا پیران طریقہ تے ہو کا نو پگڑے دو بڑی کی بادشاہن اللہ نے دیشا کور بدے دا پلار مران کی خلق ان دغلو چے لاڑا ہوتی ہے تو سوچ پاتی نہیں دا سی سرے زنگو ہم چو ورنیز دیشی سڑے وغا تدر سکون نشی روحانی تسکین ورطا ہوشی دانشی اور سڑے دستو اور شوے سپے چو سہر را پاسی نو سپیگنی را کاغی چو مردارا بکم دے چو ورشم ہوئے منگ آگئی نو عزیزانو دے گریوان کے سو چکے قرآن کریم لا ترتیب حضرت عثمان ورکو ترتیبی بیا چنگا ورکو قرآن چه دا آیاتونا را برابرول دا دے پسی دے دا سورت دے پسی دے دا سورت دے پسی دے دا آیات دے پسی دے دا دے پسی دے بزرگان وائی چه دتا آغا وقت کی با کشف شو دا لوح محفوظ نو پا لوح محفوظ بورتا آغا ترتیب کارو دا او پا آرن بانی بیا قرآن ترتیب کرے نو دا موجودہ ترتیب چکم دا قرآن دے دا آگے چه حضرت عثمان کرے شروع پا الحمدو او خلاص پا و الناس پا دا کار اللہ پاک دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناست اس اخیری خبر ہو دا ٹول کتابوں گڑ وٹ صحیفے تورات انجیل زبور وغیرہ دا قرآن چھ پکم رنگ نازل دے
پنزل سوال سوا کالو شو اغا رنگ تذبی رنگ پورو ننم مغسی مولی دا دی راز تا دا دی راز دانه دی جدا مولیانو راکن کرے دی دا دی راز دانه چه اللہ فرمائی انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون قرآن ما نازل کرے دی او دا دی حفاظت تا تر قیامت پورو ذکر نو تر قیامت با دا دی قرآن سوکی دار چه دی اغا خدای پای نسوک پکی گر برکولی سو قرآن ستا قانون دے عزیزا کہ وعدہ دی در کے قرآن نہ بتا پوس کے کمر در کے شوی قرآن نہ بتا پوس کے خوشحالی در باندر آلا قرآن نہ بتا پوس کے غم در باندر آگے قرآن نہ بتا پوس کے کہ طول جن پا دے دانچا ہوا نہ چوئی او تش بوندونا او دا سنا و جیسے بیدان نہ جوڑ کرے رے او دا قرآن دا عمل وقت راشی او تا قرآن تنیز دے نرازے جیسے دار سے بخدائے پا دے مخ درولی او در تبوی روانے کے جہنم روانی وعدہ کہے قانون موجود دے مرے اوشو قانون موجود دے نو اللہ دے مون پسائی مانو کے ندے قرآن تابع دار عزیزان دا قرآن بل دا قیامت پورز ولاری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با استغاثہ پیش کی دا اللہ پا عدالت تھی وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذو وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذو هذا القرآن مهجورا پیغمبر بدا اللہ پا عدالت کے دعوو کی چه پروردگار دا زما هغه قوم دے چه زما په کتاب ما پورے بے په دنیا کې ټوکې کولے دا هغه قوم دے چې دی قرآن پورے الله توبہ چې پیغمبر وای چې دی قرآن پورے به دې قوم ټوکې کولے بیا ستا د خلاصی درک چرته لګي خلاص بشي دې ته سوچ وکړه زمونږ د خلاصی اسلام نشته ایس یو لار دا او اغا لار دا قرآن دا او اغا لار دا جناب محمد رسول اللہ نوری لاری نشت نو عزیزانو دا پر ورولی در تاپیل کوم چا اللہ دی ماتا او تاسو بولو تا پا دی قرآن دا عمل کلو توفیق رکھ